افغانستان کې د تیرو څلورو میاشتو راهیسې د کوویډ 19 ناروغۍ پیښې مخ پر کمېدو دي، خو بیا هم په دې موده کې د دغې ناروغۍ 9115 پیښې ثبت شوي او له امله یې 6 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی. دا په داسې حال کې ده چې د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې تر اوسه په هیواد کې 12 میلیونه کسانو ته د کرونا واکسین ورکړل شوی او دا لړۍ دوام لري. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې افغانستان کې تیرو څلورو میاشتو کې 9115 کسان په کوویډ 19 ناروغۍ اخته شوي او له دې ډلې 6 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 1909 تنه بیا بیرته ترې روغ شوي دي. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې افغانستان کې د تیر کال د دسمبر له 22 د اکتوبر تر 22 د کوویډ 19 ناروغۍ څه باندې 10000 مشکوکې پیښې ثبت شوي. له دې ډلې 3895 مثبت ثابت شوي او په دې موده کې د دې ناروغۍ له امله 3 کسان مړه شوي او 2603 نور روغ شوي دي. سرچینه زیاتوي چې د اکتوبر له 22 د نومبر تر 22 د یادې ناروغۍ څه باندې 4000 مشکوکې پیښې ثبت شوي. له دې ډلې 2903 مثبت ثابت شوي او په دې موده کې د دې ناروغۍ له امله 11 کسان مړه شوي، 3115 کسان بیرته ترې روغ شوي دي. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې د نومبر له 22 د دسمبر تر 22 د دغې ناروغۍ نږدې 9000 مشکوکې پیښې ثبت شوي. له دې ډلې 1504 مثبت ثابت شوي او په دې موده کې د دې ناروغۍ له امله 15 کسان مړه شوي او 1604 کسان بیرته ترې روغ شوي دي. د سرچینې معلومات هم دا راسخي چې د دسمبر له 22 د جنوري تر 23 د دغې ناروغۍ نږدې 96000 مشکوکې پیښې ثبت شوي دي. له دې ډلې 843 مثبتې ثابت شوي او په دې موده کې د دغې ناروغۍ له امله 20 کسان مړه شوي او 1540 کسان بیرته ترې روغ شوي دي. په عامې روغتیا وزارت کې د ثبت شوې شمېرو له مخې په تیرو څلورو میاشتو کې تر ټولو ډېرې پیښې په هرات، ننګرهار، غزنی او میدان وردګو ولایتونو کې او تر ټولو کمې په بغلان، سمنګان، جوزجان او روزګان ولایتونو کې ثبت شوې دي. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې هرات کې 1113، ننګرهار کې 1013، غزنی کې 604، وردګو کې 1502، کاپیسا کې 412، کونړ کې 312، زابل کې 304، بامیانو کې 310، دایکندي کې 290، لغمان کې 290، پکتیکا کې 290، نیمروز کې 295، لوګر کې 216، کابل کې 295، پنجشیر کې 233، فراه کې 216، تخار کې 219، غور کې 213، کندهار کې 213، کندز کې 202، پروان کې 149، بدخشان کې 106، سرپل کې 103، پکتیا کې 104، بادغیس کې 108، بلخ کې 115، هلمند کې 111، خوست کې 99، نورستان کې 94، فاریاب کې 90، اروزګان کې 88، جوزجان کې 88، سمنګانو کې 95 او په بغلان کې 45 د کرونا وایروس مثبت پیښې ثبت شوي دي. کرونا وایروس څلورو میاشتو کې له 6 کسانو ژوند اخیستی. د کرونا وایروس له امله تر ټولو ډیر کسان په فاریاب، هرات او ننګرهار کې او تر ټولو لږ په پروان، پکتیا او جوزجان ولایتونو کې مړه شوي دي. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې په تیرو څلورو میاشتو کې فاریاب کې 15، هرات کې 11، ننګرهار کې 8، خوست کې 6، کندوز، بلخ او نورستان کې 4، میدان وردګو او کونړ کې 3، غزنی، لغمان، کابل، فراه او هلمند کې 2، دایکندي، پکتیا، پنجشیر، تخار، کندهار، پروان، پکتیا او جوزجان کې 1 تن د یادې ناروغۍ له امله مړه شوي دي. د عامې روغتیا ویان ډاکټر شرافت زمان هم وایي چې له تیرو څلورو میاشتو راهیسې په هیواد کې د کرونا وایروس د مثبتو پیښو شمېرې مخ پر کمېدو دي او اصلي لامل یې هم دا دی چې تر اوسه په هیواد کې 12 میلیونه کسانو ته د دغې ناروغۍ واکسین ورکړل شوی دی. عامې روغتیا وزارت لوري تقریبا 12 میلیونه هیوادوالو ته د کرونا حداقل 1 ډوز واکسین تطبیق شوی. همدا علت شوی چې زموږ هیوادوالو معافیت ترلاسه کړ او په وروستیو څلورو میاشتو کې نسبت مخکې ته واقعیت په بېساري کچه راښکته شوي دي. هغه همداراز وایي چې د هیواد په کچه د کرونا
کرونا وایروس د واکسینو درې سوه اتیا مرکزونه فعالیت کوي چې خلکو ته په ورځنۍ توګه واکسینونه ورکوي. د کرونا ناروغۍ لپاره چې زموږ کوم پلان دی، یو وقایوي برخه ده، یا هم د معالجې برخه ده. په وقایوي برخه الحمدلله موږ خپل هدف ته رسېدلي یو چې تقریبا 12 میلیونه هیوادوالو ته واکسین تطبیق شوی. همدا اوس موږ درې سوه اتیا فعال مراکز چې په هغې کې واکسین تطبیق کېږي خپلو هیوادوالو ته مو، د هغې تر څنګ زموږ چې کوم فعال روغتیایي مراکز د کرونا لپاره خاص شوي یا کوم خاص واردونه ول، هغه هم فعال دي او په هغې کې د معالجې خدمات وړاندې کېږي. خلک هم د موسمی ناروغیو او کرونا په اړه بیلابیل نظرونه لري. په دې وروستیو کې په هیواد کې د هوا له سړېدو سره سم موسمی ناروغۍ لکه زکام، سردرد، زاندرد، سینه او بغل زیات شوي دي، خو ځینې خلک په دې آن دي چې همدا د کرونا ناروغي ده. شاید امی مریضای موسمی که باشه، امی هم شاید کرونا باشه. مردم همه تا خفیف تیر میکنن، سابق که بود مردم راز داشت، تشویش داشت، دیگه امی هم خودش کروناست. حال امی کرونا با مرز اکاف سابق بود، حال نیسته، چون حال زکام ریزش گلوندردی و سردردی هست، همه کرونا گم شده. سردردی ها و زکام ها که هست در کل شاید از اثر کرونا باشه، اما کرونا 100% نظر به سابق کمتر شده، به می خاطر مردم هست که مراعت نمیکنه. کرونا وایروس په 2019 زیږدیز کال کې لومړی د چین په ووهان ښار او د وخت په تیریدو سره په ټوله نړۍ کې خپور شو. د روغتیا نړیوال سازمان د معلوماتو له مخې په افغانستان کې تر اوسه ټول شاوخوا 2,08,000 او 4,25 د کرونا مثبتې پیښې ثبت شوي، او له امله یې 9,688 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی. د راپورونو له مخې تر اوسه په ټوله نړۍ کې د یادې ناروغۍ څه باندې 615 میلیونه پیښې ثبت شوي، او له امله یې څه باندې 6.1 میلیونو کسانو ژوند بایللی دی. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.